قدرمون لیدونکو هر کله بخیر غلی خبرونه ته اوس هم خبرونه کې د روغتیا خزینه برخه درسلرو د ملالی زیجنتون مشره البته ملالی فیدیمو خبرونه کې لزان سره لره خو داسې وایم چې دغه برخه مو درته مخکې در مخکې ریکر کچون وخت ډیر نه درلودو او موضوع هم اړینه و کله چې امور مثلا د ګونی کوچنیان په ګډه لري څه کول پکار دي په همدې موضوع سره غږیدل و د هم زمونږ لومړی پښتنه و نو تاسو ډیر پرتمنه پرېږدم دغه برخه په ګډه سره ګورو اغه مور چې د غبرګون کوچنۍ لري خپل په اوله یعنی ترایمستر کې نه په اول د دوران د عملګي کې د نه پیګي دمر هغه باندې کله کله چې د مریض یو دروندوار په نس کې حساب او د څه سوچ کې چې ولې د نس مې دمر غټ شوې ده یا رحم هغه سایز مې ولې دمر غټ شوې ده او بل کوچنۍ کې خدمت نه وو بیا نو دا چې ډاکټر ته ځي او ټلویزیونی معاینات کوي په بیا ټلویزیونی معاینات کې معلومیږي چې دغه مریض دوه غبرګون کوچنیان لري او خامخا دا مسله بیا ورو ورو دا یعنی هم په اوله ترایمستر کې نه په هر عملداری کې یو اول ترایمستر ده او دوهم دی او دریم دی یعنی کولی شي چې په هر ترایمستر کې دا مریض چې ډاکټر ته ورسي او مراجعه وکړي اول ته ټلویزیونی معاینات کېږي الټراساؤنډ کېږي بیا هغه وخت معلومیږي او تشخیص کېږي چې دا د غبرګون کوچنۍ لري بلې یعنې په پیل کې ویل که دا نه پوهېږي ځکه دې ته تشویش او اندېښنه ولېږي وروسته د معایناتو نه بیا ډېر وروسته د معایناتو نه بیا پوهېږي بلې ښه ډېر ښه ډاکټر صاحب ډېر اعظم بلې پوښتنې ته چې کله یو مور مثلا دوه ماشومانه لري څه باعث کېږي څه دلیل دی چې دا مثلا په دوو کوچنیانو کې یو له لاسه ورکوي ولې وجه څه وي په دغه تعریف کې موږ دوه رقمه هغه لرو یو رقم ترمینیشن د تیبی ده چې وانیشن ترند سندروم میگم وای ورته او دا اصل یو هغه ده چې مثلا یو جنین یا یو کوچنی بله یعنی رشد ډیر یا وده ډیر خوي او د بل کوچنی بیا وده ډیر ضعیف وي یو هغه او بل غبرګون دا رقم دی چې مثلا یو کوچنی یا یو جنین وده خوي او دغه بل هغه وده مکمل په یو ترایمستر کې متوقف کیږي یعنی هغه وده مکمل توقف کیږي او لیس کیږي دغه بله بله دا دوه رقم استلال لري په دغه کې او هغه استلال چې مثلا غلری بله یعنی یو چې ډیر ښه وده کوي او یو چې ډیر کم وده کوي هغه نو علتونه متفاوته ده مثلا ډاکټر صاحب څه علتونه دي چې مور متوجه نه وي مثلا خدای مکړی یو نه کوچنی له لاسه ورکوي یا هم ډیر کمزوری وي دا خو اصلا خپله مور داسې سم نه پوهېږي دا په ټلویزیوني معایناتو کې معلومیږي اوس مثلا یو الټراساؤنډ کوي ډاکټر صاحب ورته وایي چې مثلا د تا کوچنی د غبرګون دی بل کرت یا دوه هفتې بعد یا یو میاشت بعد بیرته بیا یو ټلویزیوني معایناتو کوي ډاکټر صاحب ورته وایي چې د تا یو کوچنی له منځه وړی یو کوچنی دی ستا یعنی په الټراساؤنډ کې معلومیږي دا خپله مور نه پوهېږي په هغه باندې خخ ډېر ډاکټر صاحب نو کله چې مثلا مور خپل کوچنی له لاسه ورکړي یا هم کوچنی ضعیف شي په دې حالت کې ډېر ضرر یا تاوان یې خپل همدغه ماشوم لپاره وي چې دا بلې مثلا په ګېډه کې وي یا هم نو مور لپاره ډېر ضرر رسېږي چې کوچنی له منځه ځي دا یو کروموزومي آفت ده یعنی نه مور ته کوم ضرر لري او نه کوچنی ته هماغه کوچنی وده متوقفه سو یا رشد متوقفه سو هغه وخت بیا دا د حجرات او انساج مکمل لیس کیږي لما زوري امان ته دنانه هغه بل کوچنی ته هیڅ کوم سره نه رسېږي او مور ته هم هیڅ ضرر نه رسېږي ډاکټر صاحب داسې کومه لاره شته چې بیا مثلا مور ته هم ضرر نه رسېږي مثلا کوچنی ته هم یا مثلا دغه کوچنی له منځه لاړ نه شي تر څو دواړه ژوندي پاتې شي بلې هو څه نکات باید مورګانې په نظر کې ولري یعنی ډېر تقریبا فیصدي ډېر کمې دي هغه دوه غبرګون چې یو یې لیس کېږي یا له منځه ځي او یو پاتې کېږي هغه ډېر واقعت ډېر فیصدي ډېر کمه ده او هغه کروموزومي آفت دي یعنی په ډي این اې کې یا هغه حجرات چې مکمل د انسان جوړښت د هغه نه کېږي که نه د ډي این اې نه هغه وخت په دغه د دې کې تغیرات راځي په ډي این اې کې چې تغیرات راغل دغه یو یې لیس کېږي له منځه ځي او هغه یو پاتې کېږي ښه یعنې وجه همدا وي خخه نو کچیرته د مور د بدن نو به مثلا کمی وی هم د وجود مایات پوره نوی دا به څومره ضرر رسي مثلا د دې راتلونکو کوچنیان لپاره د مور لپاره د مور او به وغه یعنی یو مهمه اغدی هغه بل یو ترمینیشن د تیبی ده بله چې مونږ ورته وای چې د کوچنی او به کمی دي هغه کوي چې په یو کوچنی کې وی یعنی په او یو کوچنی کې کې او په دوه خبرګون کې یا په هغه کې نو د دې خطر دا ډیر مهم یو مسله ده سه او به کمیږي په دې چې یو کوچنی سپند مور په نس کې وی
اما هغه په اوبه باندې د دې خوړل او ادرار کول او استفاده دا ټول او خوریږي دا خواته خواته دا ټول شیان په هغه اوبو کې کیږي. کله چې د مور اوبو د کوچني مور څخه په نس کې کمی وي نو ډېر اختلاطات لري، نور کوچني ته پیدا کیږي. مثلا اوس کله کله که تاسو اورېدل وای هغه دم وایي د ما اوبه ډېر کمه وو، ډاکتر وویل چې زر یې عملیات وکړه که نه کوچنی دی له منځه ځي. د دې خاطر دا یو اشده ضرورت ده چې د اوبه چې کمې سي بیا دا ډېر علتونه لري. یو علت ډېر مهمه ده چې دا مور تغذیه درسته نه وي، یعنی اوبه د څښاک او هغه ډېر کمې وي او کوچنی ته د سم هغه نه کیږي. او نور علتونه دي چې مثلا دا خپله د کوچنی په ګردو کې کوم تکلیف لري اوبه د دې وجه د پیل نه د مور په ګېډه کې ستونزه لري. او بل یو علت ده چې اس علت نامعلومه کیږي. او بل آفات مثلا کروموزومي آفات هغه ولري د کوچنی، د دې خاطر اوبه یې کمیږي. ښه، یو مور باید څه ته ډېر توجه ولري تر څو چې د دې وجود مایات یا اوبه د بدن اوبه یې پوره وسي، تر څو خدای مه کړه سبا ورځ راتلونکي کې دې ته ستونزه او مشکل راولاړي شي، او څنګه کولی شي د خپل وجود اوبه پوره کړي؟ زما په نظر د اوله ترایمستر عملداري کې نه یعنې اوله چې د یو مور کوچنی په نس کې هغه کیږي او پرېږمن کیږي، دی باید په اوله دې ته یو دلبدي او د شان ډېر پیدا کیږي. او ډېر مور موران شته چې مثلا اوس که دلبدي و هغه ورته پیدا کیږي بیا دی هیڅ شی نه خوري، نه د ډوډۍ شی خوري او نه د اوبه د شان. هغه ورځ د کوچنی ورو ورو هم اوبه یې کمیږي او هم د تغذیه خواته ځي. زما په نظر باید موران هماغه وخت چې دلبدي و پرابلم ورته پیدا کیږي او نسایولدي ډاکتر ته ورسي دا مشکل باید رفع سي او ډوډۍ او خوراک او څښاک باید شروع کړي. یعنې اطمان باید شروع کړي که شروع یې نه کړي انشاءالله هم دی خپله تغذیه ته ځي او هم کوچنی. بله، یعنی هر مور باید که دوګانی وي که ماشوم یو وي دوی باید نظر کې ولري چې خواړه او مایات ډېر زیات په کچه باندې دوی وکاروي یا استفاده یې کړي تر څو چې ماشوم هم ښه وي او مور هم. ډېره مننه، ډېره مننه. نو ډاکټر صاحب په وروستۍ کې که راته وایي د حل لارې، یعنې څنګه مو چې لیدونکو ته یادونه وکړله، څه دي یعنې په ټوله کې که دا موضوع راټوله کړو، میندې باید څومره توجه ولري؟ په مجموعي ډول هر میندې چې مثلا امیدواره کیږي او باید په اوله مرحله کې یو ډاکټر ته باید وشي. ډاکټر باید مکمل د کوچنۍ د مور باید چک وکړي، معاینات یې باید چک وکړي، تلویزیوني معاینات باید وشي. او بل هغه وخت وکتل سي چې دا مور څه تکلیفونه لري. یعنې هر پرابلم چې یو مور ته پیدا کیږي باید یو ډاکټر ته ورسي او هغه پرابلم حل شي. کله کله بعضې اوس زه خپله معاینه خانه کې اورم هغه دا وایي زمونږ کور کې دا مشران وایي وایي تاسو ډېر ډاکټر ته مه ځئ او ډېر تلویزیوني معاینات مه کوئ چې د کوچنۍ د وده نه پاتې کیږي. دا ډېر یو غلطه مفکوره ده. باید هماغه تلویزیوني معاینه ده چې تشخیص کوي چې اوس دا کوچنۍ په څه وضعیت ده، او هغه وخت بیا مونږ کوئ چې تصمیم ورته ونیسو. کور ودان ډیره مننه قدرمنو هیوادوالو. د ملالۍ زیږنتون مشره ورسره په خپرونه کې و چې په دغه موضوع مو تاسو ته خبرې وتر درلودلې. هیله منم چې خپرونې دغه برخه هم ستاسو د خوښې د پام وړ ګرځېدلې وي. ستاسو له ملتیا هم یوه نړۍ مننه. اوس هم ورځو لنډه دمه بیرته راګرځو، ملتیا مو غواړم.